قدام قدام غاكا وطبعكا نوتي اول اول مراتي ولا كمان لو عدكو او سوادا نشي تاسي وزد اللي كل السر تو خيجا ولا ما داخلك راتا في غورنا كي ما ويتم عليكني ويخزا دينا دا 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 خو لوبه د تچا خراب کړې او دا لوبه لا له ټوله تاریخ خراب کړله روتا تور جنې ته خکړې چې دا زما خزر ورونه نو هغه خواسي تور ما چي و ما پاګې ما سکاوي نو ته څنګه خزر غواړې نو زه خسه یې خزر غواړم څنګه سې نو مونږ هم په قوت پوهه کړه نو په قوت دې لا پې کومه چې زما قدر کوي او د سخر قدر کوي او خداره ته وایا چې د پرمان سره بس کی پرمان مړه ځان نه په بدماشي پرمان دي دی پیری لره شي چې چې قیمت جوړوم او کنه جوړوم او بس مړه وا د ورځې دی رانیز دی اه خوشاله به وته کنه نو خوشاله ته د لاسه په جامو کې نه ځای کوا نو دا خو بیا ستانه سم خام به جوړ شي ترا په دې نه کنه چې په جامو کې نه دی ویني بیا به نه برستم تاو